د خاغلی عبد القیوم بلاله د کتاب د بورسانډو وړو خوږی قصې د مخکتنې په دستوره کې خوږو شاعرانو او ادیبانو شرکت وکړو چې په هغه کې موجود خاغلی پروفیسر عباسین یوسفزی صاحب، ظفر علی ناز صاحب، محمد حنیف قیس صاحب، عطا الله جان ایډوکیټ صاحب، الیاس ثاقب صاحب، محمد نعیم نعیم صاحب، خاغلی سکندر شاه صاحب، طاهر رحمان عطا صاحب او د دوکټ پښتو ادبي کاروان صدر امان خان امان صاحب. دا غونډه د دوکټ پښتو ادبي کاروان د سوري د لاندې ترسره شوه چې پکې پروفیسر عباسین یوسفزی صاحب خپل کلام وړاندې کو. زمون خادیانې هم د ویر نه بغیر نه چلیږي. زمون خادیانې هم د ویر نه بغیر نه چلیږي. سم پاکستان دی د کشمیر نه بغیر نه چلیږي. مهرباني. زمون خادیانې هم د ویر نه بغیر نه چلیږي. سم پاکستان دی د کشمیر نه بغیر نه چلیږي. او چاله داغونه ورکړي، چاله تعویزونه ورکړي، چاله داغونه ورکړي، چاله تعویزونه ورکړي، لکه دنیا چې د دې پیر نه بغیر نه چلیږي. چاله داغونه ورکړي، چاله تعویزونه ورکړي، لکه دنیا چې د دې پیر نه بغیر نه چلیږي. او زما د فن قدر قیمت دی ستا ښکلا زیات کړی. زما د فن قدر قیمت دی ستا ښکلا زیات کړی. دغه سکه ستا د تصویر نه بغیر نه چلیږي. مهرباني. مننه. زما د فن قدر قیمت دی ستا ښکلا زیات کړی. زما د فن قدر قیمت دی ستا ښکلا زیات کړی. دغه سکه ستا د تصویر نه بغیر نه چلیږي. او خلک بے حسه بے احساسه دی مزی وکړي. خلک بے حسه بے احساسه دی مزی وکړي. زمون کارونه د زمیر نه بغیر نه چلیږي. خلک بے حسه بے احساسه دی مزی وکړي. زمون کارونه د زمیر نه بغیر نه چلیږي. او دا غم چې دی کنه په دې د ژوندون خوند را جوړ دی. دا غم چې دی کنه په دې د ژوندون خوند را جوړ دی. د مینې کار د دې خنزیر نه بغیر نه چلیږي. ډېره مننه. دا غم چې دی کنه په دې د ژوندون خوند را جوړ دی. دا غم چې دی کنه په دې د ژوندون خوند را جوړ دی. د مینې کار د دې خنزیر نه بغیر نه چلیږي. او ټول پېښوریان پې هم مین دي، دی پې هم مین دی. ټول پېښوریان پې هم مین دي، دی پې هم مین دی. خو عباسین ګورئ د دیر نه بغیر نه چلیږي. مهرباني. او یو شعر پکې پاتې شو، دا ښه دی، ده ته یاد دی. زمونږ خادیانې هم د ویر نه بغیر نه چلیږي. سم پاکستان دی د کشمیر نه بغیر نه چلیږي. او د خپل غاړې په لاکټ یې زما نوم لیکلی. د خپل غاړې په لاکټ یې زما نوم لیکلی. زما نامه هم د زنځیر نه بغیر نه چلیږي. د خپل غاړې په لاکټ یې زما نوم لیکلی. زما نامه هم د زنځیر نه بغیر نه چلیږي. او ټول پېښوریان پې هم مین دي، دی پې هم مین دی. ټول پېښوریان پې هم مین دي، دی پې هم مین دی. خو عباسین ګورئ د دیر نه بغیر نه چلیږي. زمونږ خادیانې هم د ویر نه بغیر نه چلیږي. سم پاکستان دی د کشمیر نه بغیر نه چلیږي. ډېره مننه. بل څه ووایم؟ بس. د صدارتي خطبې نه پس دوکټ پښتو ادبي کاروان سرچینې د اسلامي اکیډر سکول او د هغوی د انتظامیې ډېره مننه کوي چې وخت په وخت زموږ سره دا قسم امتحاد او اخلاص کوي.